سلامونه او احترامات ملګرو د سټیزن جرنالیزم په لړۍ کې دا مهال زه پریس کلب په خبر کې ولاړ یم. یاد دی وی چې تاسو شاته کتئ شی هلې ځلې روانې دي. خلک دی او زمونږ سینیر خبریالان راغلي دي. نن د خیبر یونین آف جرنالیست ټول ټاکنې دي د کال 2021 او 2022. په دې باندې به لږه خبره کوو. خیبر یونین آف جرنالیست تر اوسه پورې څه کړي دي، د دغه فورم اهمیت او ارزښت څومره و، نن دا په کوم ځای باندې ولاړ دی، د دې د لارې د صحافت د ازادۍ دپاره څه کیدای شي. راسره دوه سینر خبریالان ولاړ دي، د هغو نه به پوښتنه کوو. لومړی راسره ډیر محترم شمس مومن صاحب ولاړ دی، هغو به پوښتو. شمس صاحب، چونکې دې ته مونږ خوشحالیږو، هر کال یې زمونږ دغه ټول ټاکنې کیږي، نوي صحافیان هم مخې ته راځي، بیا صحافیان یو بل سره لیده کاته وکړي، یوه خوشحالي هم را جوړه شي. تاسو څه ګڼئ پخپله د یو سینر خبریال په حیث باندې تر اوسه پورې خیبر یونین آف جرنالیست څومره مهم کردار لوبولی دی د دې ځای د صحافت په ازادۍ کې او بیا د صحافیانو په روزنه کې؟ ډېره مننه افسر افغان صاحب، تر کومه حده پورې چې د دې خبرې تعلق دی چې څومره کردار یې لوبولی دی، نو یقینا چې دا به زمونږ کتونکو ته پکار چې دې پته ولګي چې خیبر یونین آف جرنالیست چې دی د خیبر پښتونخوا د ټولو نه غټ صحافتي تنظیم دی یو قسم له، ځکه چې په هغې د هغې شمېره نن سبا تقریبا 500 ممبرانو ته کم خوا رسېدلې ده. د هغه وخت نه چې کله پریس کلب هم باقاعده فنکشنل نه و، او د هغه وخت نه تواله تر اوسه پورې غټ کردار یې لوبولی دی، او خاص کر د هغه صحافیانو دپاره کم چې په خپلو ادارو کې هغوی ته مشکلات دي، د حکومت سره چې کم ښکاره خبره ده، د صحافیانو رول یې دسې چې دوی به کله د حکومت سره به لانجې هم راځي، د عوامو سره هم مشکلات راځي پکې. نو په دغه حواله باندې خیبر یونین جرنالیست په هر وخت کې د صحافیانو په شا باندې ولاړ دی، څنګه چې دوی د نوم نه بریښي چې د صحافیانو د فلاح او د بهبود یو کار به دا کوي لکه، نو په هغې کې دوی خپل کردار ادا کولی دی. البته په تیرو دوه درېو کالو راسې کې داسې وشول چې لږ غوندې د هغې هغسې اکټیو رول پاتې نه شو څنګه چې دې له پاتې کېدل په کار و. دې ځل اوس بیا په دې نوي الیکشن کې دا یو هڅه وشوله چې دوه درې مختلف هغه تنظیمونه چې د یو بل خلاف به چې دوی اوټونه اچول مقابلې به یې کولې، هغوی دغه الیکشن نه مخکې دا یو فیصله وکړه چې یاره ولې دې مونږ را یوځای نه شو، او د دغه 500 صحافیانو د فلاح دپاره د هغوی د ښېګڼې دپاره دي مونږ په شریکه باندې هلې ځلې ولې ونه کړو. نو همدا وجه ده چې دې ځل اوس چې کوم الیکشن دی، نو ټیک ده چې مقابله هم شته، یو ګروپ اوس هم بل طرف ته دی، خو درې ګروپونه په دغه حواله باندې یوځای شوي دي، او ډېر امکان دا دی چې یاره که دغه منتخب شي نو په پریس کلب کې هم چې کوم دې وخت کې زمونږ باډي ده او د یونین باډي هم شي، نو انشاءالله چې دوی په یو پیج باندې نو ډېر ښه کردار به ادا کړي د صحافیانو د مستقبل دپاره، او خاص کر د هغوی د حقوقو د حصول دپاره به یقینا چې دا یو سنگ میلی. ډېره زیاته مننه کوم شمس صاحب، خوشحاله راته اوسې قدرمنو. کاشف الدین سید صاحب زمونږ سینر خبریال غوره سره هم ولاړ دي. کاشف صاحب، څنګه چې شمس صاحب وې د 500 خواوشا خبریالانو نماینده تنظیم خیبر یونین آف جرنالیست، د هغې ټول ټاکنې درې کاله د ځنډ ښکار شوې وې، د دې وجه څه کېدای شي؟ بنیادی وجه خو د دې چې کوم زمونږ فیډرل یونین آف جرنالیست وي، ځکه چې خیبر یونین آف جرنالیست یا زمونږ سلور واړو صوبو کې یا زمونږ په نورو علاقو کې چې کوم یونین دي، نو د یونین د جوړولو بیا د پی اف یو جی د آئین په رڼا کې د هغې خپله کرایټیریا ده چې د کوم ځای نه اخبارات وځي، او هلته کې جرنالیستان په هغه بنیاد باندې یونین جوړیږي، لکه ایبټ آباد کې هم شته. نو چې د کله نه پی اف یو جی فیډرل یونین آف جرنالیست هغه د اختلافاتو ښکار شوی دی، نو د هغې اثر په لاندې ذیلی تنظیمونو باندې، او زه به دا ووایم چې په خاص توګه په خیبر یونین آف جرنالیست باندې هم ودرېده، ځکه چې دا وخت په پی اف یو جی کې دوه درې ګروپونه دي، او د هغې رسه کشۍ د وجه نه دلته کې. البته د کی چو جی اگر چې انتخابونه خو د ځنډ ښکار شو، خو دلته کې د مختلفو ګروپونو سره په پی اف یو جی کې تعلق لري، خو زمونږ دلته ملګرو هغوی دا یو خپل منځ کې یو مفاهمت کړی دی چې که په مرکز کې مونږ هر څه یو، خو دلته به مونږ یونین کې ډله بازی نه کوو، یونین به زمونږ یو وي، الیکشن به کوو یو بل سره، خو یونین به زمونږ یو وي. نو دغه حوالے سره اگر چې د ځنډ ښکار شو، خو بهرحال د یونین الیکشن کې زمونږ ورته سترګې دي، ځکه چې د صحافیانو نماینده سپریم باډي هغه د یونین دی، خیبر یونین آف جرنالیست دی. کلب خو زمونږ د انټرټینمنټ یو ځای وي، د راغونډېدو یو ځای وي، خو یونین چې دی دا د صحافیانو د حقوقو یو ځای دی، علمبردار دی. کاشف صاحب، دره ته تر اوسه پورې که د ګوتو په شمار مونږ ویو د یونین غټې غټې لاسته راوړنې څه دي؟ ګوره جی، دا مونږ چې مایوسي ده نه، دا مایوسي هم د دغې وجه ده چې کله نه یونین د اختلافاتو ښکار شوی دی،
نو یونین سے خاص کامیابی نہ دا حاصل کرے خود بتاؤ سدا ہوئے ماں کہ دا صحافیانو کارکنانو دا ویجز داغی دا تنخواہ گانو چکم کوششوں نے آگاہ یونین کی آو دا دغ یونین دا پی ایف یو جے پا کوششوں باندھے پوخ باندھے باقاعدہ ویج ایوارڈ اناؤنس کی گی او تر دے وقت پورے ات ویج ایوارڈ اناؤنس شوی دی خو عمل پشپگم ہم نے کی اگر چہ حکومت دا طرف نہ کم کمیٹی جوڑی گی ناغی اناؤنس کری دی او پکار دا وجہ تر دے وقت پورے یو لسم دو لسم ویج ایوارڈ راغلے وے خو چونکہ زمونگ دغه تنظیم د اختلافات اخکار دے نو د دغه د وجنا د صحافیانو د تنخواګانو مسالم نه حل کیږي د دغه وجنا د صحافیانو نوکرې چې دینه غم په خطر باندې دي د دغه وجنا موږ او قتل چې ګڼ شمېر صحافیان هغه د نوکرونو وشتل شو حالانکه چې کله دا یونین مضبوطو نو د یوې ادارې نه چې با کارکون وشتې شو نو ډیر سوچ پکې ده د دې سره سره د دغه یونین په کوششونو باندې با کارکون ته باکې د اپوائنټمنټ لیټر ملاوي دو اوس ډیر ادارې داسې دي چې هغه کارکون ته اپوائنټمنټ لیټر نه ورکوي او نه پاغې کې دا لیکلي چې یاره د دبه دوره تنخواه د دبه اوقات کار دی دا ټول اوقات کار تنخواګانو دا مسلې دا ټولې د یونین سره وابسته دي او الله دې وکړي چې دا کم الیکشن نن روان دي کیږي او په دې کې زمونږ کم قیادت مخې ته راشي چې هغه دا یونین یو ځل بیا متحرک کړي اوس به دې یو خبر تاسو ته بله مکمه چې یو وخت موږ ته دام یاد دی چې دا یونین دومره مضبوط و چې کلب د پاره الیکشن د پاره به یونین ټکټ ورکو او چې د چا کم امیدوار په سر باندې به یونین لاس کېښودو نو هغه به ګټله او باقاعدہ درخواستوں بکیدل او کارکنانو با دا کوشش کو چې کوم خلکو با خواہش لر د الیکشن چې موږ د یونین الیکشن وکړو چې دا یونین ډیر مضبوط دی او د کلب الیکشن ته بچا غاړه نه کیږي یعنی د دې ارزښت او اهمیت دومره کاشف صاحب اخری دا سلایډ غونې پښتنه د اسې قوم عموما په دې ملک کې چرته ټول ټاکنې الیکشن کیږي پاغه کې داندلې چانسز وي آیا دلته په دې الیکشن کې د داندلې څه چانسز وي نه جی دا څه خبره تر اوسه پورې نشته البته په لاندې لیول باندې د کمپین په دوران کې سنگ چې زمنګ معاشره دا یو بل د مجبور کولو کوشش کیږي خو زبر تاسو ته دا وایم چې زمنګ د یونین هم او زمنګ د کلب هم دا اعزاز دی چې زمنګ د کلب کال په کال الیکشن کیږي په 30 یا 31 دسمبر باندې خو په 1 جنوري باندې زمنګ د ټول ملګری دلته کې شریک پدې اعلان کې ناشتي یو بل مبارک هم ورکړي او هیڅ قسم رسکشي نه وي هیڅ قسم اختلاف نه تر نن ورځې پورې دا خبره مخه ته نه راغلی چې په دې الیکشن کې داندلی شو او زه خدای نه منم نه دا خبر ډیره مننه کوم کاشف صاحب خوشحاله راته اوسې قدر منو پیښور پریس کلب کې نن ټول ټاکنې روانې دي زمونږ د خیبر یونین آف جرنلسټ څنګه چې کاشف صاحب وې د خیبر یونین آف جرنلسټ ډیره زیاتې ذمہوري جوړیږي خو حال دا دی چې اوس هم یو څو ینګ خبریالان فریش بلډ هغه دغه ګیله لري چې خیبر یونین آف جرنلسټ زمونږ هغه تپوس نه کوي زمونږ هغه نمائندګي نه کوي خدای دې وکړي چې خیبر یونین آف جرنلسټ دغه فورم دومره مضبوط شي چې دلته څومره میډیا آؤټلیټس دي یا ادارې دي نو دا غې نه د ورکر د خبریال د مزدور په کلکه باندې تپوسو کې افسر افغان ته اجازه راکړي د الله پامان